بسم الله الرحمن الرحیم. د پی ټی ایم یورپ لاړخه اعلان شوی او د پی ټی ایم برطانیې لاړخه انتظام شوی لندن جرګه کې ګډون کوونکو درنو عزتمنو د وطن او ملت رښتوني خیرخوا وګړو مشرانو میلمنو رونو شازلمو او مبارزو خویندو او د ټولنیزو رسنیو له لارې زموږ غږ اورېدونکو په ملت او وطن مین وګړو تاسو ټولو ته سلام وایم. ستړي مه شئ درته وایم، خدای مو په خیر شه لره. چون په دې جرګه حال کې زموږ په منځ کې د پښتنو افغانانو نه علاوه د نورو ډیرو عزتمنو درنو قامونو مشران او استازي دلته ناست دي. نو د دوی د درناوي په خاطر زه په داسې ژبه دوی ته هرکلی او ستړي مه شئ وایم چې دوی پرې پوهېدلی شي. دوی او د دوی قامونه وار به وي چې پښتانه افغانان د محکومو او مظلومو قامونو ملګري دي، خیرخوا دي او تل به د دوی سره د ورورګیرۍ او د ملګرۍ او د خپلوالۍ رشته قایمه ساتي. بلوچ فریڈم موومنٹ کی وفد رشید بلوچ کی سربراہی میں بلوچ نیشنل موومنٹ کے حسن دوست بلوچ ایڈوکیسی اینڈ اسٹڈی سینٹر کے نائب صدر حسن ہندم صاحب آپ سب کو سلام کہتا ہوں. آپ لوگوں کو خوش آمدید کہتے ہیں. بلوچ کے ان مشران اور بلوچ قوم کو ہمیشہ ان کی موجودگی یا ہم ان کے ساتھ یا وہ ہمارے لیے باعث فخر ہے، باعث خوشی ہے. اور یہ جو آپ لوگ جرگوں میں شرکت کے لیے حاضر ہو جاتے ہو، یہ بلوچ پشتون دوستی اور بھائی چارے کی ایک عملی شکل ہے جو استعمار کے خلاف ہماری مزاحمت کو تقویت دیتی ہے. ظالم استعمار، وحشی استعمار ہمارے خلاف ہر شکل میں متحد ہے اور ہم بھی انشاءاللہ محکوم اور مظلوم قومیں اس کے خلاف متحد ہو کر جدوجہد کریں گے. جے سندھ فریڈم موومنٹ کے سربراہ سہیل لبرو صاحب آپ کو سلام، سندھیوں کو سلام، سندھی قوم کو سلام، خوش آمدید. تاریخی سندھی قوم اور سندھ سرزمین اور اس سرزمین پر سندھی قوم کی حق ملکیت اور اختیار کی جدوجہد میں ہم آپ کے ساتھ ہیں. ہم تاریخی طور پر سارے مظلوم اور محکوم قومیں ایسے مقام پر کھڑے ہیں جہاں ہم اور آپ مظلوم اور مستمر ہیں، اور اس حال سے نکلنے کے لیے ایک دوسرے کو سمجھنے اور مشترکہ جدوجہد کی راہیں بنانے، محکوم قوموں کو غلامی کی حالت سے خود مختاری تک لے جانے کی سفر میں انشاءاللہ بھائیوں کی طرح ایک دوسرے کے ساتھ دے کر جدوجہد کریں گے، ایک دوسرے کا ساتھ دیں گے، مشترکہ جدوجہد کریں گے. انجینئر نور محمد سلطانی صاحب من با شما همه برادران و خواهران هزاره، تاجیک، ازبک، پشایی و دیگر اقوام ملت عزیز افغانم را که امروز اینجا تشریف آورده‌اید سلام و خوش آمدید میگویم. پیوند و همدردی شما همیشه برای ما احساس یک خانواده بزرگ را زنده می‌سازد. ما برای مبارزه مشترک به خاطر وطن مشترک هر زمان مطابق خواست شما آماده هر نوع مبارزه هستیم. همیشه برای زندگی نیک و زیبایتان دعا میکنم. The Honorable Scott Longman, the Honorable Stephen Jekyll, I'm glad you're here. You're here to listen to the voice of voiceless oppressed people. Hopefully act alongside us. خاغلی زرزش شم صاحب، شاسوار تنگروال صاحب، خاغلی زمونږ ډیر دروند د مزدور کسان پارټۍ مشر افضل خاموش صاحب، خاغلی شعب خټک صاحب او ملګري، خوشحال یم چې تاسو دلته په یو ملي فکر باندې د بېوسه پښتنو افغانانو هیله جوړ شوي راټول د تحریک هغه ملګري چې د یورپ د نورو اړخونو نه د بیلابیل هیوادونو نه راغلي دي، خپل ملي فکر او د جذبې په بنیاد هر ځای هڅې کوي، مبارزه کوي، خواري کوي، ملت راټولوي او د پنجابي استعمار پر وړاندې د ملي تحریک پی ټی ایم ښکارا او په جګ سر مبارزه کوي. راغلي دي دلته د بیلابیل هیوادونو نه، مشران دي ورسره ملګري دي. کوارډینیټر د یورپ مالک بازی صاحب، د سویډن څخه کبیر امیری صاحب، سراج بابرکزی صاحب، میوند یوسفی صاحب، عبدالله احسان، شفیق الله یوسفزی صاحب، ممکن د نامونه یو نیمرنه کم شي، خپل ملګري مو دي. ټولو ته شریکه آفرین وایم چې هر ځای د ملت خبره وه، چې هر ځای د پښتنو افغانانو خبره وه، موږ دا د تحریک ملګري او مشران لیدلي دي. څوک وي نه وي، دوی وي. غیر د دغې مبارزې مخ پر وړاندې بوتلو کې
موږ تاسو همکاري وکړي. د برتانیې پی ټی ایم خصوصي کورودانۍ وایم دوی ته تل دا ټیم دا چې اوس دی تل یې د برتانیې په برتانیا کې د ملي مبارزې یو عملی شکل پیش کړی دی. ښکلی دروند عزتمن خلک یې او دا خو به تاسو په خپل عمل ثابت کړی دي. منظم یې هیله لرم چې همداسې ښکلي پروګرامونه همدغسې ملي جرګې ملي خبره ملي عمل د دې دپاره داسې ځانونه موقف کړي وي لکه تل مو چې وقف کړي دي. په ملګرتیا مو ویاړم. د یو پیغام له مخه یو دروند کورودانۍ البته زموږ مبارزو خویندو ته ویل د دوی حق دی او زموږ فرض دی. و د تحریک مبارزو خویندو ستاسو په ملي مبارزه زه ویاړ کوم. یوازې زه نه ټول تحریک پی ټی ایم ستاسو په دې ننګ او غیرت ویاړ کوي. یوازې تحریک هم نه ټول پښتون افغان ملت ستاسو په دې پاک او سپېڅلې مبارزه ویاړ کوي. تاسو هغه څوک یې چې چېرته هم غږیږئ د ملت خبره کوئ. تاسو هغه څوک یې چې چېرته هم د ملت د وطن د حق خبره وي غونډه وي جرګه وي جلسه وي تاسو حاضر وئ. چې چېرته هم دښمن ته ځواب ویل وي تاسو حاضر وئ. او چې چېرته هم د مظلوم ملت د دردونو ترجماني وي تاسو یې کوئ ځکه زموږ د ملت ویاړ یې. ښاغلیو درنو او عزتمنو مشرانو ځوانانو مبارزو خویندو وطنوالو د وطن غمونه او دردونه ډیر دي. کله کله انسان فکر کوي د کوم ځای نه شروع کړي او په کوم ځای ودروي خبره. د انسان زړه ودردېږي د ځینې پیښو سره هېرېږي نه د انسان. رښتیا درته وایم ممکن ده زموږ د ملت زموږ د خاورې هغه وګړي چې د دوی د کورنیو سره دا ظلمونه وشول ممکن ده هغه یعنی انتقام هیر کی یوازې یاد پرېږدي. خو د وطن ولسونو ته وایو زموږ زړونه ډېر درد کوي. باسیت تنظیم او ستاسو خیرخوا دا وینې به مونږ چاته هم پرې نږدو په هیڅ صورت باید پرې نږدو. ما اولم په خبرو کې وویل یعنی تر دې پورته نور څه کېدلی شي. زموږ خوږ وطن خو د مور حیثیت لري. مور وطن د پنجابي لاندې دی د پنجابي استعمار لاندې دی. د مور وطن بچیان هر ورځ پنجابی وژني قتلوي. د مور وطن د غرونو خواږه خپل بچی پر وهي او دوی وړي په سره ورځ رزق یې خوله ته نه پرېږدي چې ورشي. او د مور وطن خیرخواهان جیلونو ته غورځوي بندي کوي شهیدانوي. داسې حال دی. خو په داسې حال کې موږ خپل ملت خپل وطن دا زموږ په رګونو کې روانه هغه افغاني پښتونپاله وینه چې د دې وطن شجاع وینه ده هغه یې نشي برداشت کولی. ده هغه په دې باندې غلی پاتې کېدل یا د دغې وطن د دښمنانو سره جوړه کول ناسته کول دا نشي برداشت کولی. په پښتو وطن کې که د چا سره بد وشي زموږ ستاسو وطن دی او هغه انسان یې وس نه لري چې انتقام یې واخلي. دا ته بغیرتوب نه وایي. خو په پښتو وطن کې چې د یو انسان سره څوک بد وکړي سپکاوی وکړي نقصان ورته ورسوي پرته له څه جوړې جاړې پرته له دې چې خپل یا معافي غوښتي یا تا معاف کړی وي یا څه جرګه شوي وي د دغه نه پرته که څوک هغې ظالم ته ورغی د هغې سره ناستې پاستې ملګرتیا وکړي دا ته په رښتیا بغیرتوب وایي. نن زموږ او ستاسو ملګري جیلونو کې دي ورک دي تحریک باندې پابندي ده شهیدان شول. بغیرتوب یې نه کولو خو پوهه یې نه مو هېرېدل. د تیرا هغه مور چې بچی په ناس و دوی ویشتله او ناس یې ویشتلی و بچی مړ و دی هم شهیده وه بچی هم شهید. دا د هېرېدو کیسې دي. ځان ته دې واړوي که د چا په کور کې د چا سره داسې وشي هېرېږي نه هېرېږي. که د بل پښتون افغان سره شوي دي او ته هغه خپل نه شمارې ته هغه خپله خور خپله د وطن یوه خور نه شمارې ستا زړه نه پرې دردېږي. ته څنګه دغې وطن شوې ته څنګه پښتون شوې بیا ته څنګه افغان شوې. د اوس شپږو میاشتو کې یوازې ډېرې پیښې داسې وشولې چې په هغه کې پاکستاني پنجابي فوج چې کوم ماشومان ووژل د هغې کښې د اکثر عمرونه یو کال شپږ میاشتې یو نیم کال 2 کاله دا په
تیرا کې تاسو ته یاد وي د 28 جولای ولسونو د یو ماشوم په شهادت په بې ګناه شهادت احتجاج کولو هغه ویډیو په د ټولنیزو رسنیو چلیدلې وه. په هغه کې د فوجان چې پیرامنډه کوي او دوی ولي د احتجاج کوونکي خلک نو په پنجابي ژبه کې کنځل هم کوي په سره منډه کې د عجب خان په خاوره د پښتنو افغانانو په خاوره په خپل کلی د یو ماشوم شهید په سر باندې یو احتجاج هم په پنجابي دومره بد ولګېده چې په هغه احتجاج چې 15 کسان زخمیان وو 15 شهیدان وو. پښتونخوا وطن مور وطن د پنجابي فوجي د بوټ لاندې ده. آیا دا د برداشت په باجوړ کې دا اوس تاسو به ممکن دا شین ویني څاري به دا اوس په 28 سپتمبر باندې دا د 2025 لا میاشت دوی په کې ډوډه ورته وایي زمونږ غریب خلک په کلي کې څه نه لري دا وږي پخوي سره جمع شي کلي هغه ځوانان اوس یعنی هغه څلور شهیدان سجاد نوشاد فواد جواد د یو عمر 13 کاله او بل 15 او بل 14 او بل 19 همونه نه دا هغه مور پلار چې لګ لا اجازه دومره ورکوي چې پټي ته او جماعت ته اوس کوم تتللی شي وطن هم داسې برباد چې بچای د کور نه نشي وتلی او ډوډۍ کوله هغو پې د برنه ډرون برید وکړه او دا پښتانه ماشومان پنجابیان ووژل څه بد یې کړي وو هېڅ نه په تاریخ کې قومونو نور قومونه او خاورې غلامان جوړ کړي دي وژلي دي دومره بې ګناه هم نه وي. پنجابي په تاریخ کې اول ځل لږ څه روپۍ موندلي دي یو ریاست جوړ کړی دی لږ څه اسلحه موندلې ده جدیده اوس یې نور چا خو دوی جرأت هم نشي کولی خو د پښتنو پر خلاف یې استعمالوي. د 15 مۍ دا زه د څو واقعې د دغه دپاره نه کوم چې خبرونه دي په دا کې یو څه پراته دي. په 15 مۍ باندې په دغه زنده کې په ډي خان کې پاکستاني فوج یو کور وشتلو پښتانه او ماشومان دا د 2 کالو د 3 او 5 کالو دغه عمرونه وو زخمیان وو زخمیان په کارټونو کې راوستنه یو ماشوم دی د کلي هغه بازار کې پریدي د غربت وهلی مخ غربت کپړې د غربت پرې بازار او پنفلکس هم شاید نشو جوړولی دومره پیسې زموږ د خلکو نه دي نو دومره پوهله په یو ګته باندې وړوکې باندې لیکلي وو چې همت مارو چې موږ ما وژنه چلو موږ وایو پی ټي ایم به سخته خبره کړې وي هغه ماشوم ورته سوال کوي چې ما وژنه مني یې ورسره لکه پنجابی دا ورسره مني هم نه یې مني په سټیجونو من خواندې ماندې ورته ژړل سړي مه ورکتي هغه راکړه پنجابي په هغو سټیجونو او د پی ټي ایم په وخت درسه اف آی آر کولو چې دوی ترهګري کړې ده دا جلسه کول ترهګري وه په کوم دلیل په داسې ټولو حالاتو کې دا نو نسم مایي کیسه ده په میرلي کې یو کور باندې دوی د باندې د بم راغورځوي هغه 3 بچي دي مور ته منډه وربهي په مور راتاو کېږي هغه بم په دوی لګېږي مور او 3 بچي شهیدان کېږي ورسره بله ښځه ده هغې یو بچی دی هغه هم خپله مور پرې ښخ شي هغه بچی شهید شي هغه یوه مور پاتې شوله هغه سړي چې کور ته راځي او دا حال وي د مور وطن بچي هر ورځ په دې حال کې دي او دوی لا وختونه کوي چې زمونږ په دربارونو کې موږ ته په سلامي ودرېږئ درته وبدرېږي ډېر خو د پی ټي ایم ملګري نه دا هغې مور نه دي زېږولي دا هغې پلار رالوی کړي دي چې پنجابي ته به سر ټیټ کړي هېڅ کله هم نه په هېڅ صورت هم نه پی ټي ایم نن موږ دا ملت دا مشران علي وزیر جیل خوري حاجي عبدالصمد خان جیل خوري جیل کې دی اف آی آر نشته پې دروغ دي نورالله ترین او حنیف پښتین عدنان خبیب نور ملګري ګوهر عرفان نور چې دي ورک دي ولی خان مومند پی ټي ایم غړی دی اسلام آباد مې وړی څه ځوان یې وه نن یې چې ګورې داسې نری لرګی ځینې جوړ شوی دی په وغلو مفتي روبید الله یې په کراچۍ کې نیولی دی ملګري یې شهیدان کړل ارمان لوڼي یې شهید کړل په خړ کمر کې شهیدان وکړل عثمان کاکړ یې شهید کړل عارف وزیر یې شهید کړل د وطن شاعر خوږژبی ګیلمن یې شهید کړل په سره ورځ خیبر جرګه کې د وطن ډېر تکړه او خدمتګار ځوانان هغه شهیدان کړل مفتي منیر شاکر یې شهید کړل مولانا خانزیب یې شهید کړل اولاد نور هم روان دي نن دا مجبور پښتون او رګځای دی نجیب هغه یې نیولی و پرې ایښی دی په ښه تشدد نه پس بد یې څه کړي وو هلته په اورکزیو کې په پلار او لمسۍ سره ناست
دوی په د کاټ نه بم را غورځوي، هغه شهیدان کېږي. سپین ږیری مسای دی او نیکه دی، اتیا کاله بوډا په دې پورې کورما کې هلته ماشومان شهیدان کړي وي، خلاف احتجاج وشوي په دې پورې وهر ټکور ورکوه. او بیت سلرزی په باجوړ کې سالار پایاز علي خان په چرسده کې دا ټول قیدیان کېږي په وجه د څه شي؟ په وجه د ملت لپاره خبره ورکوي. او څوک کوي؟ پنجابي استعمار دی، په ځان یې نام یې دی، څوک مې ونه پېژندي، باندې څادر په ځان اړولی دی او لیک یې پې کړی دی چې پاکستان چیرې دی؟ څه شي پاکستان؟ پنجابي استعمار دی. محترمو دا مو په یو حال کې نه پرېږدي. وجه څه ده؟ وجه غلام حیثیت دی. یو مونږ نه، دنیا هر ملت، دنیا هر قام چې هغه د چا غلام شوی دی، غلام قامونو امن نه وي، نه تاریخ نه دی چې غلام قامونو چې امن موندلی دی. غلام قامونو خپل وسایل خپل خوړلی دي، نو چې خپل وسایل خپل خوړلی شي امن دی، ته بیا خو غلام نه یې، خو غلام هغه وي. او د غلام قامونو وسایل کلام غلام قامونو نه دي خوړلی، یعنې چې څوک چا قبضه کړی وي هغه خوري ټول عمر باندې، تر څو چې دا غلام وي، تر څو چې دا غلامي تا منلې وي. پنجابی به هم وسایل خوري، هم به د وژني، هم به د ذلیلوي، هم به د تاریخ، ژبه، کلتور او پیژندګلي ورکوي. راشئ د پی ټي ایم مبارزه ته، راشئ دا د خپلواکۍ مبارزه ته، د خپل وطن تبلیغات وکړئ، د ازادۍ تبلیغات وکړئ، د خپلواکۍ تبلیغات وکړئ. همدغه اوریجنل لار ده. مننه چې موږ به په یوه ورځ یو کال کې دا نه وکولی شو چې دا هر څه سم کو او دښمن نسکور کو. خو په خپله مبارزه، په خپلو ملګرو مو یقین د الله تعالی په دې ویش مو یقین دی چې مظلوم کله خواري محنت د ظلم خلاف کړی دی، دوی فتح حاصل کړې ده. موږ به بریالي شو، نه ده مسله. سختۍ به راباندې تېرې شي، تکلیفونه به تېر کو، دا تېروو موږ، نور به یې تېر کو. موږ نن هم زموږ ملګري چې د سترګو نه یې اوښکې ځي، کله هم چې پنجابی دا سوچ ونه کړي، یا څوک هم چې دا سوچ ونه کړي چې درد او تکلیف نه ځي اوښکې، نه موږ په خپل ملت ځورېږو، موږ ته خپله غلامي پېغور ښکاري، موږ ته دغه شی زور راکوي چې یو بې نسله او کمسله سړی نن زما په وطن غاضب دی. موږ کله هم چې درد او تکلیف خوړلی دی، موږ خو پرېږده زموږ د شهیدانو باندې هم چې د خپلو ځوان شازلمو د وطن مخکش مشان د خپل بچي شهید جسد لیدلی دی، خندلي یې دي ورته. موږ په خپلو دردونو او تکلیفونو باندې کله هم اوښکې نه تویېږي، البته په ملت مو تویېږي او په خپله غلامي پېغور باندې خفه کېږو. محترمو، ډېرو عزتمنو، قدرمنو، وخت داسې ځای ته راغی چې نن نه یوازې لر وطن، بر وطن باندې هم پنجابي بریدونه شروع کړي دي. په خوست کې هم په د 25 نومبر په ګوربزو کې د یو کور ماشومان، د یو پلار ماشومان، پلار یې په دوبۍ دلته ورته مړه کړل، شهیدان یې کړل. په اګست 28 باندې همدغې پنجابي په خوست بمبار وکړ، هغو ماشومان او ښځې د شهیدان کړل. هلته یې هم نه پرېږدي، دلته یې هم نه پرېږدي. او لا هم داسې خلک شته چې د اتحاد په معنا نه پوهېږي، د یووالي په معنا نه پوهېږي. د دښمن سوچ، د پنجاب استعمار سوچ، د پنجابي فوج سوچ دا نه د یو ملک سره دی، نه یې د یو جغرافي سره دی، هیڅ دا خبره نشته دی. د دښمني تاریخي سطح باندې د افغان سره دا او د افغان سره یې پدې ته چې هر چېرته هم وې، په هر نام هم وې، چې افغان وې که په لر وطن کې وې که په بر وطن کې، در سره دښمني کوي. هماغه خلک چې ځان ته افغان نه وایي، صرف وایي چې زه خو د کوز پښتونخوا یم، نو صرف پښتون یم، افغان نه یم. ولې تا نه وژني؟ هره ورځ تا هم وژني. ته دا دښمني ډېره ډېره په زړور سوچ باندې را جوړه کړې ده. او اوس یې باید موږ د مخنیوي لپاره، صرف مخنیوي نه دی، تر څو چې دی ولاړ وي، دی د نسکور کړی نه وي، تر څو چې ته فتح ته رسېدلی نه وي، تر هغې به دا هر څه روان وي. د بدلون په خاطر، خپل وطن، د خپل ملت په خاطر باید پښتون افغان د یووالي چغه پورته کړي. پرېږدئ دا د پنجابي د خوشحالولو طرزونه چې هر څوک یې هم کوي، دا دې پرېږدي. ولسونو ته وایو لږ خو ملي مفکوره جوړه کړئ، لږ خو ملي فکر جوړ کړئ. ولې داسې کېږي چې په باجوړ کې ماشومان شهیدان شي، چې باجوړ خلک پې خفه وي، خو تیرا، وزیرستان، چارسده، کویټه، کندهار دا نه وي پې خفه. داسې هغه شان نه ورته راپورته کېږي.
هغه شان خبره نه کوي، یوازې په بخښنه سره رښتیا ته پی ټي ایم یې کوي، پی ټي ایم منبر کار ځای کوي، هغه د ټول ملت خبره نور یې نه کوي، صرف د علاقې خبره کوي. نه وي پې خفه که پې خفه وي هم داسې تیز اظهار لکه خپل کلي دپاره چې کوي دپاره ولې تاسو ته هغه خپل وطن خپل بچي خپل خلک نه ښکاري. بیا همداسې چې په خیبر کې واقعه وشي هماغه باجوړ بیا نه پرې راباسي. نن لاړ شه په سوشل میډیا ټولنیزو رسنیو باندې د یو کلي علاقې د ظلم خبره وکړه، د هغې کلي علاقې خلک به مننه هم کوي، انګیج به هم وي، دغه خبره به هم په مخ وړي. خو هماغه خبره ده چې بل کلي دپاره د بل وطن د بلې سیمې د پښتنو یو واده هغې دپاره وکړه، بیا دی په هغه ورځ نه وړي ځکه چې د نورو پښتنو سره کار نشته. دا تقسیم په ذهنونو او فکرونو کې موجود دی، دا خو د ذهن نه وباسئ. دا صرف په لر او بر نه دي تقسیم، دا یوازې دلته په کلیو کلیو په سیمو سیمو هم سره تقسیم دي. نو باید دا تقسیم وبحثل شي. پښتنو مشران ورته وایي یا مشهور خلک ورته وایي، هغه غریبان خو یې دینه نه دي فارغ چې په ما پسې بدره ده وایي، چې مایک ویني، چې سټیج ویني، چې انټرویو وي، چې خبره کوي، بس ما ته بدره ده ووایه ولا ملت دی، وطن دی، غرقېږي، تباه کېږي، ماشومان یې د مور په خېټه کې خلک نه پرېږدي وژني. همداسې حال یې دی چې انسان تصور یې کوي هم هغه برداشت نه وځي چې دا څه حال دی. داسې حال کې باید دا ملت او دا وطن خپل نور مصروفیات، نور خبرې په نورو شیانو باندې وخت ضایع کول نه وکړي. دا خبرې چې که بس نور هیڅ شی نشي کېدلی، دا ما وایي څنګه هیڅ شی نشي کېدلی. د ظالم نسکورېدل په تاریخ کې ثبت شوي دي، په تاریخ کې شوي دي. تر فرعون خو به نه وي ظالم، هغه بیخي ماشومان عذابول شروع کړل چې دا به زما باچایي ونړوي، خو نړېدله. نړېږي ډېر غټ قوتونه، دا دومره شی نه دی پنجابی. د پنجابي نه ورخطا شوی. دا څنګه کیسه وشوه، دا څنګه کیسه وشوه. نو بیا وایم تحریک ملګري شهیدان شو، شهیدان دي، سختو سره مخ دي. پیغام دا دی چې تر دې سلګو نه زیاته سخته هم تېروو، قربانۍ هم ورکوو، خو د خپل لارې د خپل وطن د خپلواکۍ د مبارزې نه والله که پر شا شو، هېڅکله نه پر شا کېږو. موقع به نن نه وي راته، لږ به وي راته، یقین مو دی چې موقع به هم راځي او دا مبارزه به مخ په وړاندې هم ځي او هغه ورځ هم په سترګو وینو چې نن دا یې وحشت کوي، سبا به د پښتون افغان تاریخي سوک د په خوله لګي او د دې وطن د بچیانو مخ ته په ځمکه پروت وي، د وخت به پېښ وي. نشي بچ کېدلی، په هېڅ صورت نشي بچ کېدلی. او دا یې هم په دا پوهېږي، دښمن هم په دا پوهېږي. هسې خامخا دومره سخته نه ده راخیستې. ډېرو درنو پښتنو افغانانو خبرې والا ډېرې دي، تاسو به خپل هم ډېر بیس وکړلو، نور به هم کوي. د بر وطن افغان چې کله د کوز وطن نه په زوره باسي، دا زموږ ملګري خو ما سره رابطه کوي، یا وینه یا مینه ملته. یقین وکړئ چې هغه میسجونه چې زه راوباسم چې ژاړي دوی چې زموږ مخکې مونږ کتلی نه شو. څنګه زما د بر وطن افغان زما د دې سیمې نه په زور څوک وباسي. خو انشاءالله دا ټولې خبرې هېرې نه دي، یادې دي. د دغې پر حقله خبرې لا بند نه دي کېږي. د انتقام او د دې وطن د جوړولو، د خپلواکه کولو، د خپلې خاورې ګټلو، د وطن او ملت ګټلو دا بیس ژوندی دی او منصوبې هم پلانینګز هم زموږ روان دي. ممکن دا په دې کې د خپل وس د قوي کولو، زیاتولو، جوړولو دپاره لږ وخت ولګي، خو دا ممکن نه ده چې دوی ته به دا هر څه د ظلمونه بیا پاتې شي. د پی ټي ایم یورپ، د هر هیواد، د برطانیې، د امریکې پی ټي ایم، کاناډا او داسې نور چې څومره هم په هر ګوټ کې د دنیا د تحریک ملګري دي یا د پښتون افغان وطن خیرخوا خلک دي، هغه خپله ذمهواري یوازې تر دې حده دې نه محدودېږي چې یو جرګه یو احتجاج وشي. جرګه او احتجاج دا هم ډېر سم دي، پر ځای دي. د خپل ملت د راټولولو او د منظم کولو او خپل ملي احساس د زیاتولو، د ډیرولو او پخولو یو ښه سفر دی، یو ښه سیاست دی. خو البته د دې استعمار، د دې پنجابي استعمار پر ضد باید نوې لارې،
نوي طرزونه، نوي داسې منصوبې پلانینګز زمونږ اروپا پی ټي ایم د هر هیواد شریک هم او زمونږ یا برطانیا ده یا کاناډا امریکا یا په نورو ځایونو کې کوم پی ټي ایم دی راشي دا نوي پلانینګ سیټ کې چې ترڅو دښمن ترڅو استعمار هم پریشرایز کی او نړیوال چې څومره هم تنظیمونه دي که د انساني حقوق دي که د جرمونو عدالتونه دي که اقوام متحده ده یا هر هیواد ځان لا چې خپل یو سیټینګ لري په دې کې هم د دوی د ظلمونو د جبر او د وحشتونو هغه ثبوتونه چې پی ټي ایم یې لري او ملت سره شوي دي هغه راټول کړي په دې ځای کې هم د دوی دغه ګنده او سپیره څهره دنیا ته بربنډه کړي او هم د دې پنجابي استعمار واکداران چې کله دې هیوادونو ته درځي لکه په تیرو ورځو کې چې بلجیم کې په برسلز کې د اروپایي هیوادونو د مشرانو سره د پاکستان د خارجه وزیر ناسته وه او زموږ ملګري د پارلیمنت مخ ته ورغلل او هلته همدغو دننه جرګه شروع کړې وه میټینګ شروع وه بهر ته زموږ ملګرو هم چغه ورته وهله چې د ظالم دی د وحشي دی د جابر دی د غل دی د ډاکو دی دا او دا رښتیا خبرې دي دا حقیقتونه دي باید دغه طرز هم زیات شي چې هر ځای ته دوی ځي چې پښتون افغان ورسېدلی وي هم د حقیقت سره چې دی خبره ورسره کې هغه هم پوه کي چې دا غل ډاکو او د پښتنو افغانانو د وینو تویونکی او په دې خطا کې د وحشت او د دهشت خورونکی دی او هم دغه خلک هم دلته تنګي هم په بله کچه خپل تنظیمونه هم قوي کوي په هر لحاظ سره یو عرض زمونږ ځوان کول ته دی د وطن ځوانانو ته ورونو خویندو ته ټولو ته دی چې مونږ عالمي یا مونږ نورې رسنۍ نه لرو خو په جدید دنیا کې ټولنیزې رسنۍ هم د خپلې خبرې د رسولو د قوي کولو دا یو ذریعه ده ټویټر شو فیسبوک شو داسې نور باید دا د ټایم پاس دپاره نه باید دا د سکرولینګ دپاره نه باید دا د خپلې مرضۍ دپاره نه بلکې د دې ملت او د دې وطن د غږ د مقدمې د عرضې او د دوی د غمونو د دردونو د ترجماني دپاره وکاروئ او داسې هم ما کاروئ چې یوه ورځ د خپله خوښه وه خپل د موډ جوړ و نو د مظلوم ملګرتیا او د ظالم مخالفت کولو بله ورځ د موډ نه و نو پوره هفته د نه کولو پوره یوه اونۍ هم ورک وي لږ ځانونه پابند کوي لږ ځانونه پابند کوي دا چې څه مونږ یعنې ټیک ته سوشل میډیا د تحریک ته اړخه ښه ده خو دا نه ده زموږ سره ډېر قوت دی باید مونږ خپله خبره د ټولنیزو رسنیو په کیس کې هم کوي خو په دې لړ کې زه دغه لیکوال خلک دلته هم ناست دي هغه مشران چې د ملت په خبره پوهیږي ستاسو په ټولنیزو رسنیو د نشتون په ټولنیزو رسنیو د خپل ملت په هکله د قاره واضح او تاریخي پیغام نه خورولو د دې د وجې د ملت ځوانان په سیاسي او فکري لحاظ سره بې تربیې پاتې کیږي باید زموږ ملي فکر لرونکي په تاریخ په جغرافیا په سیاست په ملت او د ملت په ټولو اقدارو پوه خلک ځانونه په ټولنیزو رسنیو کې هم یعنې هلته هم خپل خدمات خپل پیغامات او خپل ملت ته وړاندې کړي ځکه چې ستا د ملت هر وګړی ټي وي ګوري ټلویزیون که نه ګوري خو البته موبایل ګوري سوشل میډیا ګوري ځوانان هم ځوانکول هم خویندې ورونه هم د ملت فکر وکړي او مشران هم
د ملي فکر، د ملي مبارزې، د ملي دریځ، د ملي مرام، د ملي دوست او دښمن په هکله ډېر واضح، ډېر سپېڅلی، ډېر په تاریخي حواله، په هر حواله سره پوره دوی ته هر وخت معلومات او پیغامونه خوروي. په پښتونخوا کې او په هر ځای کې چې څومره د تحریک تنظیمونه دي، یونټي دي، هغه باید خپل تنظیم سازي، خپل ملګري نور منظم کول، د خپل مشرتابه چې زمونږ یو هرارکي ده، ضلع ده، بیا صوبه ده، بیا مرکز دی، د دغه مطابق، د دغو د رڼا، د دغو د اثر لاندې، د هغو د هدایاتو مطابق دوی خپل تنظیمونه نور هم قوي کړي. په داسې وختونو کې، په داسې حالاتو کې چې له هرې خوا د خپل تحریکه ستا د بدګمانه کولو هڅې لګیا دي، چې له هرې خوا ستا د خپل تحریک نه د لرې کولو دپاره زور لګیا دی، جبر لګیا دی، جیلونه، شیډول 4، FIR، ورکول، لادرکه کول، تشدد کول په یو اړخ دا دي. په بل طرف باندې سیاسي پروپاګاندا ستا پر خلاف لګیا دی چې هره ورځ په تا کې درنه د انتشار او بدنظمي جوړ کړي. په داسې حالاتو کې ستاسو فرایض جوړیږي چې خپل تنظیمي سټرکچر نور هم قوي کړي. هغه جذبه چې یو څوک وویني چې د تحریک پر خلاف ده، ستا زړه وسوځي چې داسې خو دومره بد د تحریک نه و په کار چې څوک د تحریک سره دومره بد وکړي. هغه جذبه راواخله، په کلي کې یو یونټ جوړه کړه. هغه ولې ستا مخالفت کېږي؟ ځکه چې ته د PTM ولې کوي PTM که کوي نه وای نو نه به چا خبره کوله، خو چې کوي کېږي نو خامخا به مخالفت هم زیاتېږي. نو چې مخالفت ته جواب باید نور یې کوي که چې نور د کوي کو، نور د طاقتور که، دوی فایدې دي. یو ملت، وطن، دا قوت ورسره اخلي، دا د کوي کو خپله ملي فریضه د ادا کړه، او دښمن هم په دې باندې ډېر ټیټېږي، او دښمن بیا خپل مستقبل هم ویني چې د دې تحریک په قوي کېدلو کې، د دې تحریک په طاقتور کېدلو کې د ده څه حیثیت دی. او که دا تحریک ته قوي که، دې دښمن دا جرأت نشته دی چې دا به ستا مخ ته درېږي. دا نن تا په یو حال کې ویني، که ته یې په یو مضبوط حال کې ولیدلې، بیا به دنیا پسې ګورې، دی به درنه پټ وي، دا به وختي لا تللی وي. که ته چې دا سوچ نه وکړئ چې پښتون افغان به یو د خپل تنظیم قوي کړی وي، منظم به وي، یو شوي به وي، او په دې حال کې به مونږ بیا جنګ کوو، دا جرأت ستا په دښمن کې نشته دی چې بیا ستا مخ ته تم شي. هغه به ستا له مخې دریابونو ته ځان غورځوي، خو تا ته مخ ته بیا نه درځي. نو خپل تنظیم، خپل تنظیمي شکل، خپل تنظیمي ترتیب د هغو باډیز، هغو ادارې چې ستاسو بالا دي، د هغو د هدایاتو مطابق د قوي کولو هره ورځ، هره اونۍ، هر وخت کوشش کوئ. وخت ضایع کول ممکن ده د بل هر انسان دپاره دومره نقصان ده نه وي لکه څومره چې زموږ د ملګرو دپاره وي. زموږ نه د دې ملت هیلې دي، ډېرې هیلې دي، او موږ اراده لرو چې هغه هیلې پوره کوو، ځای ته یې رسوو. نو په دې اراده پوره کولو کې یقینا خواري او محنت شرط دی چې زموږ هر ملګری به کوي. PTM هم به د لر وطن د ظلمونو هغه تباهي او بربادي چې پنجابی استعمار یې ورته رسوي او مستعمر یې ساتلی دی دا وطن، قبضه کړی دی، د دې دپاره به هم مبارزه کوي، هم به د بر وطن دپاره هم مبارزه کوي، هم به په بر وطن باندې د پنجابي استعمار د تجاوز خلاف هم ودرېږي. او دا زمونږ شریک تنظیم دی، دا زمونږ ملي تحریک دی. هغه څوک چې پروپاګانډ کوي، یا ادا کوي چې دا یوازې د بر وطن دی، یا ادا کوي چې دا یوازې د لر وطن دی، هغه خلک اصل کې د برطانیا نه راواخله تر پنجابي پورې د دغې استعمار هغه تقسیم چې دوی غوښتل چې زموږ په زړونو کې وي، هغه جاري ساتل غواړي په ناپوهي کې.
لہذا زموږ په دې حواله سره واضح دریځ دی چې دا به د ټول ملت او د ټول وطن شریکه مبارزه کوي، د ولسونو خبره به کوي، د ملت خبره به کوي، د استعمار د وهلو د غورځولو دپاره به مبارزه کوي. همدغسې به د خپلو خویندیو د حقونو، د تعلیمونو، د ژوند د یو برابر انسان دپاره هم مبارزه کوي. او دغسې د خپلې خاورې او د خپل ملت په دې کې دننه که څوک په باکاخیل کیمپ کې پښتانه افغانان د کوز وطن یې ساتلی دي او کډوالو کیمپونو ته یې اچولي دي، او که هم د بر وطن د ولسونو جبري انخلا کوي، دغو ټولو پر خلاف زموږ مبارزه ژوندی وي. او پاتې شوله د پنجابي استعمار خبره، نو تیر کال په خیبر کې د کوز وطن په میلیونونو پښتنو افغانانو دا پریکړه کړې ده چې ته به وځې. دا پریکړه یې یوازې کړې نه، بلکې تاسو وګورئ چې هلته په هره پریکړه باندې خلک ناست وو، خو چې دا پریکړه واورېدله چې پنجابی به وځي دې وطن نه، دا استعمار به وځي، پنجابی فوج به وځي، هم په هغې ځای باندې دوی ورسره ودرېدل، دوی سره د ډېرې جذبې نه. معنا ما په 2 میاشتې کې به نه وی وتلي، 2 کاله به وځي، هر څومره به وځي، خو کام پریکړه کړې ده، ملت پریکړه کړې ده چې ته نور په دې خاوره ځای نه لرې، موږ دې نه منو. خبرې رانه اوږدې شولې. د تحریک ملګرو ته آخري خبره کوم، د اروپا کې په نورو ځایونو کې کله کله اورو په وړو وړو خبرو د ملګرو په منځ کې اختلاف راشي، بیا تحریک مې پرېښوده، بیا مې وکړل، بیا مې دا وکړل. داسې مه کوئ. ستاسو د ملګرتیا په هوډ باندې، ستاسو د ملګرتیا په ډاډ باندې خلکو سرونه شیندلي دي، هغه لرې یاد کړئ. ستاسو ملګري وو، همدغې تحریک تکلیفونه تېروي، تاسو هم تېر کړي دي، نور یې تېروي. ډېره لویه دعوا مو کړې ده، وطن ګټل. باید د وړو وړو خبرو دپاره دومره غټ مقصد قربان نه کړو، بلکې د دې لوی او عظیم مقصد دپاره، مرام دپاره موږ د وړې وړې خبرې قربان کړو. یو ځای تګ، خپلمنځي قدر او احترام او یو شریک سفر، مشترکه مبارزه، دا باید موږ ټول د وطن ملت، ولسونه او تحریک ملګري بالخصوص په خپل منځ ورونه دي که خویندې دي، ټول په شریکه باندې په مخ بوځو. خدای تاسو آباد لري، خدای دا ملت، دا وطن ټول آزاد، خپلواک کړي او د بلواکۍ او زورواکۍ نه دې خلاص کړي او زموږ ستاسو په مبارزه مننه کوم.